بسم الله الرحمن الرحيم. ده نن ورځې درس اصل جرعي پورې مربو کېږي او زمونږ د عصبي جرعي کوریکولم تکمیل شو. د اخرنی درس دی. په دې درس کې ډسک هرنیشن زمونږ فصل و، او په هغې کې مونږ د ډسک هرنیشن اسباب په تیر درس کې تشریح کړه. د غاړې یا سرویکل ډسک هرنیشن اسبابو باندې خبره وکړه، کلینیکي لاحو تداوی باندې، او د توراسیک ډسک هرنیشن او بحث چې دی خلاص شو. نن هغه عمده او مهمه برخه چې په ټولنه او جامعه کې واقعیت ډېر زیات دي، کلینیک ته هم ناروغان ډېر مراجعه کوي، زیاتره د ملا د ښکتنۍ برخه څخه د درد څخه شکایت کوي، چې لاندې پښو ته یې دردونه انتشار کوي. او هماغه درس دی لومبر ډسک هرنیشن. مونږ کلاسیفیکیشن کې ویلي وو چې لومبر ډسک هرنیشن د ډسک هرنیشن 80% واقعیت جوړوي، یعنی همدغه ډول یې په جامعه او ټولنه کې واقعیت ډېر لري، او ناروغان اکثریت وخت کې د ډسک هرنیشن ناروغان په همدې کلینیکي لاحه کې منتظر دي. لومبر ډسک هرنیشن د لومبر د فقراتو مینځ کې چې کوم ډسکونه دي د هغې د هرنیشن څخه رامنځته کیږي. مثلا اکثریت واقعات یې د لومبر ډسک هرنیشن د څلورمې او پنځمې مورې مینځ کې د ډسک د هرنیشن نه، او د پنځمې او ایسیاو مینځ کې کوم ډسک چې دی د دې د هرنیشن نه را پیدا کیږي. نو 95% واقعات کې لومبر ډسک هرنیشن دا د دې دوه ډسکونو د هرنیشن نه رامنځته کیږي. د L3 او L4 ترمنځ ډسک واقعات د ډسک هرنیشن واقعات کم دي 95%. په دې ټولو کې په لومبر ډسک هرنیشن کې چې واقعات یې ټولو نه زیات دي، هغه د پنځمې او د ایسیاو ترمنځ د ډسک هرنیشن دی چې 50% واقعات یې جوړوي. د څلورمې او د پنځمې ډسک مینځ کې چې کوم فقرې مینځ کې چې کوم ډسک دی، د هغې د هرنیشن پیښې 45% دی. او د L3 او L4 ترمنځ د ډسک هرنیشن پیښې 15% دی. دغه ناروغي دا د لومبر ډسک هرنیشن ناروغي اکثریت وخت کې ځوانانو کې لیدل کیږي، او ځوانان چې عمر یې د 40 او 45 کلونو مینځ کې په دغې ناروغۍ باندې اخته کیږي. داسې به ووایم چې دا ناروغي اکثریت پیښې چې دا د ځوانانو دي، د ځوانانو ناروغي، د ځوانان د ملا د درد نه چې دی شکایت کوي. پوهیږو چې مونږ د ډسک هرنیشن لپاره دوه عمده اسباب لیکلي وو، یو ډیجنریشن او بل چې دی ټراوما. نو ځوانانو کې ډیجنریشن نه، نو لحاظا مین کاز د ځوانانو د دغې د ملا د درد چې دی ټراوما ده. او ټراوما مونږ په دوه برخو باندې ویشلې وه، یو ته ویولنت ټراوما ویلې وه، شدیده ټراوما چې په هغې کې غورځېدل وو، په هغې کې ترافیکي پیښې وې، په هغې کې وهل کېدل وو او داسې نور. او ماینر ټراوما زموږ نه مونږ هدف دا و چې ناروغ یو څه شی عادي شي، پسې ښکته لاس تېری، او دا مثلا روټې پسې چې دی لاس تېری، یا چې یو تیګې پسې لاس تېری، او ناڅاپه چې دی د ملا درد ورته پیدا کیږي، ته ماینر ټراوما وایي. خو په هر صورت که ماینر ټراوما یې او که ویولنت ټراوما یې، دغه ناروغي د لومبر ډسک هرنیشن سبب ګرځي. د ښې زده کړې په خاطر باندې دغه ډسکونه چې درې ډسک دي په لومبر ډسک هرنیشن کې اکثریت واقعیت جوړوي، تفصیل باندې چې دی د دې نه یادولي. مثلا اول که چېرته د درېیمې او څلورمې فقرې مینځ کې ډسک د دې ټراوما له کبله هرنیټډ شي، نو مونږ پوهیږو چې هغه عصب چې د دغې ناحیې څخه رابهر کیږي، د هغې روټس نمبر چې دی L4 دی، او زمونږ L4 عصب د فشار لاندې راځي.
چې فیصدی یې مخکې وویل چې 15% واقعیتو کې دا کار شونی ده. دا ناروغان کومه کلینیکي دوا ورکوي؟ دا ناروغان که درد یې مطالعه کړو، د لومبوساکرل د ناحیې د درد نه شکایت کوي، د ملا د تیر د ښکتانۍ برخې د درد نه شکایت کوي. دغه درد د واسلوا معنا ورسره زیاتیږي. معنا ده که ناروغ چې دی درون وزن پورته که، زور ووهي او یا پرنجی وکړه یا ټوخی وکړه، د دې ټوخي پرنجي او د زور وهلو او د وزن د پورته کولو څخه ناروغ کې درد زیاتیږي. دې ته واسلوا معنا ووایي. او دلیل یې دا دی چې انفراتیکل پریشر زیاتیږي او په دست باندې بیا فشار زیاتیږي او هغه په روټس باندې بیا فشار زیاتوي او د ناروغ د درد نه ګیله کوي. داسې سیاتیک عصب د همدې L4 L5 S1 S2 S3 څخه جوړ شوی. نو کله چې سیاتیک عصب کش کیږي، د هغې سره هم د دې درد اضافه کیږي او دا کار داسې کیږي چې د ناروغ پخه سیده سیده بره کیږي، داسې راکیږي. نو سیاتیک عصب چې دی کش کیږي او د سیاتیک عصب د کش کیدو د وجې نه هم دا درد زیاتیږي. نو زه به داسې ووایم چې اګریویټینګ فاکتورز یې دوه شو. یو یې دا شو چې د واسلوا معنا سره زیاتیږي، بل د سیده پښې د پورته کولو سره چې دی دا درد چې دی د دې ناروغ زیاتیږي. برعکس دغه درد کله چې ناروغ استراحت کوي او په یو کلک بستر باندې استراحت کوي، درد یې کمیږي. نو دا ریلیوینګ فاکتور دی او دا دوی چې دی اګریویټینګ فاکتور. د درد مشخصه بله دا ده چې دغه درد عادي درد نه وي، دا درد شدید وي، ثابت او دوامدار وي، عملیي شکل نه لري، دوامداره درد، شدید درد نه چې ناروغ ګیله کوي. او اکثریت وخت کې تاریخچه کې داسې وایي چې د یو دروند کار د کولو څخه وروسته، د یو دروند شي د پورته کولو څخه وروسته چې دا درد په شروع کوي. نو زه به داسې ووایم چې لومړنۍ کلینیکي لوحه د ناروغ د ملا د ښکتنۍ برخې درد چې دغسې دغې فاکتورونو سره زیاتېده، د دې فاکتور سره راکمېده. او مشخصه یې دا وه چې د دروند کار نه وروسته پیل کیږي او شدید درد وي، دوامداره درد. بله کلینیکي لوحه دا درد یوازې په لو بک ساحه کې نه وي، د ملا د ښکتنۍ برخه کې نه وي. دا درد چې دی نورو ځایونو ته هم چې دی انتشار کوي. کله چې L4 عصب د فشار لاندې یا په بل عبارت L3 او L4 فقرو منځ کې ډسک هرنیټډ شوی وي، ناروغ د ورانه د قدامي برخې له درد نه چې دی ورسره ګیله کوي. دا درد چې دی د ورانه قدامي برخې ته راځي. دا درد د ورانه قدامي برخې ته انتشار کوي. که چېرته حسي ستونزې د دې عصب را مطالعه کړو، نو دا ناروغ به داسې یوه ګیله وکړي چې د قدم میډل مالیول او د قدم اونسي برخه دا به چې دی حسي ستونزې ولري، د دې حیثیت کې به کموالی راشي. د L4 عصب د فشار لاندې راتلو څخه وروسته زمون کوادرسپس عضله، کوادرسپس فیموریس عضله، دا متاثره کیږي، کرم ډوله دردونه پکې راځي او حیثیت او ټینډرنس پکې زیاتیږي او خپله وظیفه چې دی کموي. کله چې کوادرسپس فیموریس عضله دا ضعیفه شي، ستونزه پکې فعال وظیفه کې ریشي، نو دا ناروغان بیا نی اکستنشن نشي کولی، پښه غځولی نشي، د نی جمپ نه اکستنشن چې دی نشي کولی. د همدې عضلې د وظیفې د کموالي د وجې نه زموږ
عکسات کو کی تغییر راځي او عکسوي تغییر د الزلور اعصاب پورې مربوط داري چې د نی جرګ کې چې د دوی ستونزې راځي. ښه کلینیکی لوحه داسې شوه چې دا ناروغان د ملا د خطنۍ برخې نه هم شکایت کوي، دورانه د قدامي برخې نه هم چې دی شکایت کوي، د مالیو د اونسي برخې او د خپې یا د قدم د اونسي برخې د حیثیت د کمیدو نه ګیله کوي، د کوادراسپس فیمورس عضلې وظیفې د مختل کیدو د وجې نه دا ناروغان نی اکستنشن هم نشي کولی او نی جرګ کې یې هم ستونزه رامنځته کوي. په فزیکی معنی کې کدا ناروغان مونږه مطالعه کو، دوی د دغې درد د وجې نه هماغه معروف طرف ته چې دی ځان قاتوي چې مونږ ورته سیاتیک سکولیوزز وایو، یعنی معروف طرف ته دوی قاتوي. که چېرته دغه معروفه برخه مونږه چې دی مطالعه کو او جسی کو، نو پارا سپاینس مسل چې دی دا سپستیک وي، ټینډر وي او د ملاتی چې د فلټ کی. بل فزیکی معنی کې مونږ یو ټیسټ لرو، ناروغ پرون پوزیشن باندې په میز اچو، پړ مخې په میز اچو او د پښه د قدم لاندې د انکل جن لاندې ورته لاس دو او شاته چې د پښه چې دی پورته کوو، دې ته فیمورل سټریچر ټیسټ وایي. دې سره دغه الڅلور عصب کش کیږي او د کش کېدو د وجې نه ناروغ د درد احساس کوي، هم د ملا په برخه کې او هم چې دی د ورانه په قدام کې، دې ته فیمورل سټریچ وایي. نو دا حتی موږ سره په تشخیص کې مرسته کوي، فزیکي معنی یو جز. بله مهمه خبره دا ده، که چېرته ناروغ داسې پوزیشن مونږ ورته ورکړو چې نی جاینټ انفلیکس وي او هپ جاینټ انفلیکس وي، خو داسې قات کې درد کمیږي، ځکه عصب چې دی د کش کېدو نه چې دی خلاصیږي. دغه حالت ته بو سټرینګ ساین وایي، او د بو سټرینګ ساین له کبله د درد کمیده. نو زه به داسې ووایم چې دورانه په قدامي برخه کې د پښې د شاته پاتېدو سره درد زیاتېدل، او د ورانه د قبض او د زنګون د قبض په حالت کې د درد کمیدل، دا د دې اعصابو کلینیکي لوحه ده. دویم، ډیسک هرنیشن په لومبر کې د L4 او L5 ترمنځ دی، چې هغه معروف روټ معروف جذر چې د فشار لاندې راغلی هغه L5 دی. پیخ یې په لومبر ډیسک هرنیشن کې 45%. دا ناروغان هم چې دی د ملا د درد نه چې دی شکایت کوي، د ملا د درد ښکتنۍ برخې نه. خو دلته د درد انتشار د لومړني ډیسک هرنیشن سره چې د L3 او L4 ترمنځ فرق کوي. دلته ناروغ د کوناټي او د ملا د درد نه شکایت کوي، د ورانه د خلف نه هم چې دی د درد شکایت کوي، یعنی ورانه شاته چې دی ناروغ درد احساسوي، د درد انتشار یې اندغیزي کې دی. یوازې دا نه، د پونډۍ وحشي برخې ته هم چې دی درد انتقالي، او د هغې نه علاوه قدم ظهري وجې ته هم چې دی درد انتقالي. په لومړي صورت کې یوازې دورانه قدامي برخه وه، اوس خبره خاص ته لاړه. دورانه خلفي برخه، د پونډۍ وحشي برخه او د قدم ظهري وجه داسم اف دی فوټ، دلته چې دی درد را انتقالي. که چېرته حسي ستونزې د دې روټ کمپریشن د L5 مونږ مطالعه کړو، دا ناروغان د انټیرو لیټرل برخې د کاف چې پونډۍ پښتو کې ورته وایي انټیرو لیټرل کاف، د دې ځي د حیثیت د کمیدو نه چې دی ګیله کوي، پرستیزیا به لري، ټینګلینګ به په همدغې ځای کې وي. او بله مهمه خبره دا ده چې د عمدغې د قدم د ظاهري وجې او د غټې ګوتې د لومړي ویب ترمنځ حیثي ستونزه به په دې ساحه کې هم چې دی ولري. هم د
انتیرو لیٹرال برخه د پونډه به هیڅ ستونزې ولري او هم بچې د غټه ګوتا او د غټې ګوتې لومړنۍ سپیس او د قدم د زهري جواجی هیڅ ستونزې چې زما هدف د هیڅ ستونزې نه پرستیزیا او ټینګلینګ سنسیشن دی او د ستونو په څیر د ازغو په څیر د چوخیدو احساس دا ناروغان چې د ال پنځه عصبې د فشار لاندې راغلی وي هغه عضلات چې هغه ډېره متاثره کېږي د وظیفې په لحاظ هغه ټیبیال سنتیریر عضله ده او کله چې دا عضله خپله وظیفه له لاسه ورکړه ناروغ کې فوټ ټراپ رامنځته کېږي او چې د ناروغ نه مونږ خواهش وکړو چې ته ډورس فلیکشن حرکت وکړه پښه شاته راکاږه پښه شاته نشي راښکلی نو د ټیبیال سنتیریر عضله د حرکي ستونزو له کبله دا په موافقه کې او ناروغ ډورس فلیکشن نشي کولی او فوټ ډراپ رامنځته کېږي د دې عضلې پورې مربوط کومه دغه نشته ریفلکس چینج نشته نو دلته مې لیکلي نن دا کوم ریفلکس کې تغییر نه رامنځته کوي په فزیکي معنی کې خو هغه زړې خبرې وي چې د ملا د تیر معوفه برخه وه عضلات به پارس پینس عضلات دا به سپستیک وي ټینډر وي او ناروغ به معوف طرف ته چې دی قطع شوی په دې صورت کې مونږ یو ټیسټ لرو هغې ته وایي سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ مخکې مو ورته اشاره وکړه چې سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ کې د سیاتیک عصب چې زمونږ د دې هیپ جوینټ له شا نه چې دی تیریږي دا د خپه چې داسې نیغه بره راښکل شي د دې سره چې د درد اضافه کیدل راځي دا ټیسټ زمونږ لپاره ډېر اهمیت لري د دې ټیسټ نه هم د ال پنځه عصب تشخیص ته ځان رسوو هم چې وروسته یې وایم د اس یو عصب تشخیص ته هم چې دی مونږ ځان رسولو او د دې څخه استفاده کړو مونږ زاویه په مطرح کوو دا پښه چې په پیسیو ډول باندې مونږه بره جیګوو او خپه غځېدلې وي یو لاس مو د ناروغ د پوندې لاندې دی او بل لاس مو د ناروغ د زنګون د پاسه ږدو چې د زنګون نقاط نه شي او خپه نیغه پورته شي زاویې ته یې متوجه کېږو چې ما څو درجې پښه جیګه کړه او ناروغ د شدید درد احساس هم په پونډه او هم په دورانه په خلف کونټي او ملا کې چې دی ناروغ ته پیدا شو زاویه ماویله په نظر کې نیسو زاویه ځکه مهمه ده چې څومره د زاویې درجه کمه وي او ناروغ زر د درد احساس وکړي هغلته د ډیسک هرنیشن پیشرفته شکل باندې دلالت کوي چې یاره روټ زیات د فشار لاندې دی نو زه به داسې ووایم که یو ناروغ په شل درجې پښې جیګولو کې د درد احساس وکړي یو بل ناروغ په څلوېښت درجې د پورته کولو کې د درد احساس وکړي د شل درجو کې د درد احساس چې په کومه درجه پښې پورته کولو سره رامنځته کېږي معنا دا ده چې پتالوژي ډېره ده دلته دغه د پتالوژي ډولونه هم چې دی بیا تاسو ته وایو چې بنجنګ دی پروټریوژن دی اکسټریوژن دی سیکوستریشن دی او څومره چې درجه مخې ته ځي او هغومره زر له عملیات ایجاد کوي نو سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ کې زاویه هم چې دی باید په نظر کې وساتو چې په هر څو درجه باندې پښه پورته شوې وه او زاویه کوچنۍ وه د پیشرفته افت باندې دلالت کوي بل ټیسټ چې مونږ کولی شو دې ناروغانو ته فزیکي معاینه کې وکړو هغه کراسټ سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ دی سالم پښه هغه چې دی راپورته کوو د سالمې پښې د پورته کولو سره هم ناروغ په دې معوفه پښه کې د درد احساس کوي دا چې سالمه پښه خرا پورته کوو ناروغ کې د درد احساس رامنځته شي دې ته کراسټ سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ وایي بل ټیسټ داسې لرو چې ناروغ نه خواهش کوو چې د معنی په میز باندې چې دی کینی د کیناول ستونه وروسته ورته وایو چې دا یوه پښه دی معوفه پښه دی وغځوه معوفه پښه نیغه کړه
نو د ماو په خې د نیغاو سره بیا نارو د درد احساس کوي نو دی ته وایي سټینګ نی ایکستنشن ټیسټ د ناستی په حالت نه وروسته چې په خچې نه نارو غځي تیار د نوم نه معلومي سټینګ نی ایکستنشن ټیسټ د دې سره هم چې نارو د درد احساس کوي نو کله چې د اپ د ناستی په حالت کې نی ایکستنشن مونږ او کو درد احساس وکړو نو په دوه ډیسک هرنیشن نو باندې دلالت کوي یو د ال څالور او ال پینځه ترمنځ ډیسک او د ال پینځه او اس یو ترمنځ ډیسک باندې هرنیشن باندې دلالت کوي بل بو سترنګ ساين دی چې مخکې مې دلته تشریح په لومړني صورت کې په دې صورت کې ناروغ توای چې د خپل په سر باندې کېن او نی جاینټ او هیپ جاینټ دواړه د قبض حالت کې چې په ناسته باندې راځي او د سر درد آرامي نو دا یې هغه ټیسټونه دي چې د ال پینځه اعصاب د کمپریشن نه چې دی وروسته ناروغ ته ترسره کی معمولا نو د لومبر ډیسک هرنیشن هغه د اس یو روټ د فشار لاندې راتللی دی یا په بل عبارت د ال پینځه او اس یو ترمنز دست در تراوما لکبل از زیاد هرنیه کلکی چی فیصدی پانزوز تا پر دست هرنیه شنو موکی دا ناروان هم چی ده در ملا در درد سخه چی ده شکایت که در ملا در خکتانه برخی سخه دا هم چی ده در الپینزه پا تیر بندی دورانه در خلفا و در پرنده در واشی در برخی سخه چی ده گیله که فرق دلتا در درد در انتشار محل که داری چې په ال پینځه کې د قدم زهري وجه ته درد انتشار کوي دلته د قدم پلانټر سرفیس ته یا چې راهي وجه ته د قدم د تالي ته چې د درد انتشار د قدم زهري وجه ته انتشار په ال پینځه د سرنیشن دلالت کوي چې همدې تفریقي تشخیص پاندې په انتشار کې او د دې په تالي ته درد انتشار کوي دا چې ناروغ د ملا د درد نه شکایت وکړي د کوناټي د درد نه شکایت وکړي د ورانه د خلفي برخې نه شکایت وکړي د پوندې د وایشي برخې نه شکایت وکړي دا ټکي چې د ال پینځه سره شریک دي دلته د درد انتشار تالي ته دی او دلته د درد انتشار چې دی دا د قدم زهري وجه ته دی نو دا یې ډېره ښه تفریقي تشخیص پوینټ دی بله مهمه خبره دا ده چې دلته سینس ډیسټربنس چې راځي هیڅ ستونزه چې راځي دا یې هم د هغې څخه جلا دی په دې صورت کې زموږ لیټرل مالیول چې دی هغه هیڅ ستونزه پیدا کوي او داسې د قدم وحشي برخه چې دی هیڅ ستونزه سره چې دی مخ کیږي نو لیټرل مالیول او لیټرل فوټ د هیڅ ستونزې دا چې دی په اس یو ډیس هرنیشن یا اس یو روټ کمپریشن یا د ال پینځه او اس یو ډیس هرنیشن باندې چې د دلالت کوي نو زه به تاسو ته ووایم چې ال پینځه د اس یو څخه په ډېر اسانه باندې چې د مونږه تفریقي تشخیص کولای شو هم د درد انتشار کې فرق راغی او هم چې د هیڅ ستونزې په محل کې چې فرق بل فرق چې دلته راځي هغه دا دی هغه عضله چې هغه په اس یو روټ کمپریشن کې متاثر کیږي ګیسټرک نی مسلوبي او د دې عضلې د ضعیفې د وجه نه ناروغ بیا پلانټر فلیکشن نشي کولی په داسې حال کې چې د ال پینځه عصب د کمپریشن له کبله ټیبیال سانتیریر عضله چې دی متضرر کېده په هغې صورت کې دورسی فلیکشن نه کېده نو د دې نه هم چې دی مونږ تفریقي تشخیص کولی شو چې دا ناروغان د پلانټر فلیکشن نشي کولی بل ریفلیکس چینج دی د ناروغۍ په وروستیو مرحلو کې ناروغ اینکل جرب چې دی متضرر کېږي او دا ریفلیکس چې دی کمیږي په داسې حال کې چې ال پینځه کې یو ریفلیکس هم چې دی ستونزه نه پیدا کوي په فزیکی معنی او ټیسټونه چې دی د دواړو یو شی دلته هم د سټرایټ لیګ رایزنګ ټیسټ په واسطه باندې درد اضافه کیږي کراس سټرایټ لیګ رایزنګ ټیسټ په واسطه باندې هم درد اضافه کیږي
sitting knee extension test کو استعمال یہ ہم درد اضافہ کی وہ strength sign یا the hip joint of the knee joint the قبض کول کو حالت کی یہ درد کمی درم معنی در چیدے دوار سر شریف تھی خو فرق کو نہیں چیدے تا سوگلی در چی یوبن سر فرق پا کلینیکی نوحا کی زنی وقت دغه ډیسک سنټرال برخه ته چې ده مطلب پوسټیریر برخه ته هرنیټ کی او زمونږ دواړه طرف روټس چې ده دینه را بهر کی هغه متضرر کوي دا چې یو خپل متضرر کوله نو د ډیسک هرنیشن پوسټیریر لیټرال اوس کو سنټرال شي او په واسه شکل باندې مسیبلی هرنیټډ شي نو په دې صورت کې چې د کاوډا ایکوینا سندروم ورکه چې د کاوډا ایکوینا کمپریشن له کبله راځي کی دا ناروغان بیا د یو طرف پین چې د شکایت نه کوي د دواړو کو ناټو د دواړو خو د درد نه چې شکایت لري نو بایلیټرل سیاتیک پین په دې ناروغان کې لیدل کی دا ډیر وخت شکل نه ډیر زر مو د مداخله غواړي کاته څلور ساعت نه چې او ورسته شي د نخاو د روټونو د اسکیمیا او د انفارکشن سبب ګرځي ناروغ شه دایمي فلج پیدا کوي په دې ناروغانو کې سپینکټر ډیسټربنس راځي په دې مفهوم چې دا ناروغان د دوی د مسانې ټون چې د اضافه کیږي مسانې فلسیټ کیږي تشې نې دځې په دې مسانې کې په دې فلسیټ مسانې کې ورو ورو کیږي نو ناروغ چې یورین ټینشن پیدا کوي د شینې دی ځینې شي په وړه کله چې اعظمي حد ته ورسیږي او نور د شینې دی ځې په کې نه ځایږي نو بیا چې احساس کې د شینې دی ځې په خپل سر د دوی نه ځي چې د دې د موږ او ور فلو ان کانټیننس وای دا سی زمون د ناروغانو بل شکایت دا سی وی چې د دوی مقدم اثره دا چې د متضرر کیږي او ناروغ نه په خپل سر باندې د کیمیتیازي په پرتو به په بستر کیږي نو دا ډیر خراب شکل دی خراب کیږي کی دا هر دی بل مهمه خبره ده دا چې دا ناروغان سړل انستیزیا ورکړي ناروغ هیڅ درد او حیثیت چې په کو ناټو کې د ورانه په اولوی برخه کې پیرینیم کې د ماقت چار چا پیرا ساحه کې هیڅ درد نه احساسوي چې دته سړل نه ستي دی دا غسی یو نیورولوژیکا غټ نه خپه دی کاوډا ایپینا سندروم کې راځي کی بل دا ناروغان چې کله کاوډا ایپینا کمپریشن لا نیراشي سیکشوال ډیسفنکشن ورکې کوروالی توانې د لاس ورکې او په دې ناروغانو کې زمنه د اشیل ټینډن ا ریفلیکس یا انکل جټ ناروغ چې د نشي کول او د نشي د خلاصي نس یو مشهور او لوی کلینیکي او خیمه کلینیکي لا هغه وخت رامنځته کیږي چې سنټرل هرنیشن راشي په مسیک شکل باندې نو کلینیکي لا هغه کې دا هم چې د یو اختلافي کلینیکي لا هغه رامنځته کیږي د ناروغي تشخیص دا ناروغي څنګه تشخیص او اول تاریخچه نه استفاده کړو تاریخچه ډیر اسانه ده د ناروغ د ټراما تاریخچه پوښتنه کوو چې ورزیدلې درون کار دی کړه او دوی خپل هم شکایت کوي چې د درون کار د کاول نه وروسته ته درد پیدا شي فزیکی معنی هم له من سره چې نه په دشخص کې مرسته کوي ما مخ کې وویل کدا ناروغان مونږه معنی کو دا بچ دې سیاتیک سکولیوزس ولري ما اوس طرف طبقاتي نیغ و نشي درېدلې کناهیا موفا ناهیا درمنا ناهیا چې د جسکو د عضلاتو به چې د سپازم موجود وي د ملایت به فلکس شوي او داسې په فزیکي معنی کې نو دا ټیسټونه وویل چې فیمورال سټریپ ټیسټ او بو سټرینګ سایم سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ او کراس سټرایډ لیګ رایزنګ ټیسټ او سیټینګ نی ایکستنشن ټیسټ نو دا به فزیکي معنی ده د نه هم چې موږ بلا ماینس ام پلین ایکس رے دا ساده ایکس رے چې انټیریو پوسټیریر او پوزیشن باندې لیټرل باندې ځینې وخت کې اوبلیک باندې اخیستل کیږي
ډیر ښه معنی نه ده. لومبر ډسک هرنیشن نه مونږ ته نشي مرګ پیدا کولی. خو ډیجنریټیو ډیزیز د مورو چې دی مونږ ته راښودلی شي، دا ساده ایکس رے چې ډیجنریټیو ډیزیز شته دی او که نه سپاینا بایفیډا او کلټا شته دی او که نه، چې د هغې د وجې نه روټ کمپریشن راځي. نو مونږ ته یو کاز معلومولی شي ډیجنریشن او سپاینا بایفیډا او کلټا د سیاټرجیا لپاره. نور اضافي ګټه نه کوي مونږ ته د ډسک هرنیشن، نه تشخیصیږي په ایکس رے کې او نه یې درجه را تشخیصیږي. ښه معنی د ډسک هرنیشن د معلومولو لپاره ایم آر آی دی. ایم آر آی موف ډسک مونږ ته ډېر ښه معلوموي. نورې موجوده ناروغیو په تشخیص کې هم چې دی مونږ سره مرسته کوي. د ایم آر آی ښه والی دا دی چې دغه ایم آر آی ټیسټ مونږ سره داسې یو مرسته کوي چې مونږ ته درجې راښایي چې په کومه درجه باندې چې ډسک هرنیټیډ شوی. اوله درجې ته یې مونږ بلجنګ وایو چې په کومه درجه وي. دویمې درجې ته یې پروټریوژن وایو. درېیمه چې و پیشرفته شکل د آفت ته ایکسټریوژن دی او تر ټولو پیشرفته شکل یې سیکوستریشن دی. د دې نه مونږ په تداوی کې هم استفاده کولی شو. اکثریت وخت کې بلجنګ او پروټریوژن دا کنزرواتیو تداوی کېږي چې په دې سټیج کې وي. خو ایکسټریوژن او سیکوستریشن دا هیڅکله د کنزرواتیو تداوی سره ځواب نه وایي، تلې چې د سرجري ته ضرورت پیدا کېږي. نو ایم آر آی مونږ ته لاره خلاصوي چې دغه ناروغ چې په دې درد باندې اخته دی، دا چې د طبي درملنې لاندې ونیسو او که نه جراحي عملیات ته یې ضرورت دی. سی ټي سکین هم د په تشخیص کې له مونږ سره مرسته کوي. مایلوګرافي چې اوس ډېره نه استعمالي، دا هم چې دی مونږ ته سره په تشخیص کې مرسته کوي او ډسک هرنیشن معلومولی شي. او بلې ډسکوګرافي ده. نو زه به یې داسې ووایم چې په معایناتو کې ساده ایکس رے چې ډېره توروزنه معاینه نه ده، ایم آر آی ډېره ښه معاینه ده، سی ټي سکین، مایلوګرافي او ډسکوګرافي په واسطه باندې دا ناروغي چې دی تشخیص کېږي. دلته د سیاټلجیا یوازې مونږ ډسک هرنیشن کاز باندې خبره وکړه. سیاټلجیا د نورو ناروغیو په واسطه باندې هم رامنځته کېږي، یعنی د ملا درد او د کوناټي او د پښو درد تر کونډیو پورې دا یوازې د ډسک هرنیشن له کبله نه دی. نورې ناروغۍ هم چې دی دا کار کوي او د هغې نه باید ډسک هرنیشن چې دی ډی ډی ایکس شي، د هغې نه جدا شي. د ملا او د کوناټي او د پښو ته د درد د انتقال د انتشار یو سبب سپاینل ټیومورز هم کېدلی شي. نو د سپاینل ټیومورز نه د سیاټلجیا د ډسک هرنیشن کاز باید چې دی جدا شي. داسې پیلویک تومورونه چې د ملا تیر ته چې دی میتاستاز ورکوي، سرطانونه لکه د پورلون سرطان، لکه د پروستاټ سی ای، دا هم چې دی د دې نه هی د درد سبب ګرځېدی شي. نو دا هم باید چې دی تفریقي تشخیص دی. یو ساده تفریقي تشخیص د کورونا پروستاټ سی ای چې دی ریکټل اگزام دی، د ګوتې په واسطه باندې هم کېږي که نور معاینات درسره نه وي. داسې د ملا د تیر توبرکولوز دا هم باید د سیاټلجیا د ډسک هرنیشن د کا څخه جدا شي. سواس افسی کې هم چې دی ناروغ چې دی هیپ جوینټ فلیکسی او د خپې د غدو سره درګیری، اوستیو آرترایټس سره، داسې سکلوئیږي هیپ جوینټ سټرین سره. ځینې وخت کې ناروغ او کوناټي کې پیچکاري کړي وي او عصب ته نه پریک شوې وي، نو نیډ ان نرف پریکینګ نه به هم چې دی ډی ډی ایکس کو تاریخچه واخلو. ځینې وخت کې ابډامین د اورټ انیوریزم هم د ملا د درد سبب ګرځي چې د دې څخه هم باید ډی ډی ایکس. نو دا ناروغي د دغې ناروغۍ څخه باید تفریقي تشخیص شي. سپاینل ټیومر، پیلویک ټیومر، سپاین ټی وی، سواس اف سی، اوستیو آرترایټس، سکلوئیډی انجاین سټرین، نیډل نرف پریکینګ، ابډامین د اورټ انیوریزم. تداوی